سره لور ويل پاک هوټل له مجيب خان کاکر سره ملاقات وکړو. السلام عليكم. انا مش دير يا اخي، ما كان ارزان. لا لا غير دير. مجيب خان سنجا بخير يا سيدي، تونا شدي جوان بخير يا مان امان ترى يا سان تتسنجا جوان بخير دي نعم انا ولا ده نستا سوچ مرایو ما شاء الله دنیا خیر دې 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 يا ما شاء الله ما شاء الله اوس خدای ټیم دا ټیم ما شاء الله ډیر داغه شاهي کله داغه موږ یو راسو نوې پروګرس نظم په ملک سره کیږي نه په شاهي کله سره کیږي بس راسو خپل زور تاریخ د مسلمانان غوایو نوې یو شی دی لکه یو شی چې دی ګوره دا په 1605 تقریبا 1627 پورې دا مکمل شوی دی نه نو دا په هغه ټیم کې د ازمشتي د کم مسلمانانو چې کم بادشاہ نو لو یا مکمرانانو هغه په هغه ټیم کې دونه غټ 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 کارونه کړی دي نو موږ اوس ولې دونه کمزوري موږ ولې دونه شاته موږ وايي دا شاهي کلی سم ورشي شاته سلور سو کال کیج موږ دونه ولې بیا دا شاهي کلی ته ګرول دا دیوان خاص دی د شاهي کلی مګر په دیوان خاص کې موږ د دې رنگ روغن سمبالوالې نور کارونه خو تیس د پری آیا سواجد آیا سواجد چې موږ دانو سمبالوالې دا موږ باید ګور دنیا دنیا کم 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 زیته ورته موږ سلور ساو کال مخکې دومره مخته ولو اوس ولې دومره شات باید موږ اوس خپل یو پروګرس ښکاره کړو موږ د اوس پروګرس شیشتي زستا سو په کوم دا غوړي جنگر شاه پروګرس دی ها بلډینګ در ته درول دی زه د تاسو په داغه شي پښتنه کوم چې موږ سلور ساو کال مخکې دومره ش دون ورځ به ورځ شاته موږ روان یو خلک پر مخ روان یو واجه شته دا چی شته واجه شته موږ تعلیم د لاس ورکړي د تعلیم حاصل موږ په ژوند کې ضروري نه دی ګڼل کچیر موږ د تعلیم حاصل ضروری ګڼلې وای د امارات دې شیشان دنیا نن سبا هغه ده ایلن مسک نن سبا لګیا دی ګرځ په دنیا کې انویسمنت کوي نه هغه وای زه جلا د شپورمی رنګ سیاره په راکوم پر هغه اکسیجن نو درخت شمه کوم چې هلته دا د کورونی کالونی نه جوړی یعنی مشته مشته غټ نقصان مش خپل نه نه مشته غټ نقصان انګریز را رسولې که مش خپل یا مش خپل ځان تر رسولې دی ها خو وجه ده انګریز تاته بنا بنا سټرکچر په لاس درکې ته ما ته دا راوښه هغه سټرکچر تا نن سره